چې کچا سره پیسې نه لو قرض واغسته او قرباني وکړه نو الله پاک به مخه کاله د د قرضم خلاص کړي او دومره مال به ور کړی چې د مستحق د قربانی وګرځي. خو یو خبره درته کوم، کله کله امتحان موش هم دې جماعت کې یو ځلې چېرته سو کاله مخکې ما دا خبره کړې وه، چا بدسي کړي یو سړی دې خوا کلو په قرضې پیسې اغستې دي او دوه میاشتې پس راغی ما ته ویل چې مولوي صاحب تا دا مسله کړې وه مال کړې خو نه ویل، بیا داسې مسلې مه کوه. مال ولې؟ ویل هغه دی په قرض مې اغستې اوس پیسې نه راځي، ورپسې هغه دی سړی مانه غواړي. نو داسې سړي دپاره په قرض نه دي اغسته پکار. ما په دې خبره پوهېږي چې د چا ایمان دومره کمزوری چې هغه له کې دا خیال وکړي چې زه ورپسې مالداره کېږي، زه که په دې نیت دې ګډوری واغستو چې زه مخې کاله مالداره کېږي، نو دا د مالدار کېدو په نیت دی، د قربانۍ په نیت نه دی، دا قرباني بیا ډوکېږي نه. ما په خبرو پوهېږي ګډوری اغستل په دې نیت چې زه سنت ابراهیمي ادا کوم.